مشتپام کو خراب یو تر سلام کو خراب یو خلیا دومره تاوده مخرا لږ ناکام کو خراب میلما جناب عبید جان ملنګ صاحب ته خواسته چې تاسو درنه استقبال دي چې روماني غونډګري سر چې دا زما زړه د شیشې په شان نازک زړه خو د یار مې د کمرې په شان کلک زړه ما مدام له درمسال کې خټې کړي ما مدام چرته بیللې پالک زړه او ما د ښکلو په خوا مه بوځئ یارانو زه اکثر سړي ته پرېږدم په سړک زړه له دې ښاره الفتونو کډه کړې ډېره مننه له دې ښاره الفتونو کډه کړې خو محکم مې دی د مینې په مسلک زړه امکان شته چې تاریخونه راژوندي شي که پیدا شم او تا کې د خټک زړه اخر چاته د دردونو قصې وکم اخر چاته راتش کړمه دا ډک زړه سړی نه شو مننه اخر چاته د دردونو قصې وکړم اخر چاته راتش کړمه دا ډک زړه سړی نه شو نه قرار شو نه قلار شو د ویشتو د عبید جانه په ټوپک زړه دي چې سرجي چې دوی به کله ډډه وکړي د پردو له جنګه چې اخر کومه ګټه راوړه پښتنو له جنګه چې دوی به کله ډډه وکړي د پردو له جنګه چې اخر کومه ګټه راوړه پښتنو له جنګه زه د قسمت سره له جنګه ستړی شوی سړی له هره جنګه مې توبه بې د بڼو له جنګه او خلک لګیا دي په مریخ کې ماڼۍ جوړې کړې ته اوزګار نه شوې د چرګانو د سپو له جنګه مننه خلک لګیا دي په مریخ کې ماڼۍ جوړې کړې ته اوزګار نه شوې د چرګانو او د سپو له جنګه بعضې خبرو کې غیرت کول د مرګ سبب شي لاس مو راغونډ کړئ د بریدونو د لانجو له جنګه که د وخت لاس به یې ګریوان ته رسېده خو بیا هم عبید ملنګ و چې په شا باندې بدلو له جنګه تر دې دمه چې اوښکې په باڼه باندې ساتم تر دې دمه یادونه دې په زړه باندې ساتم چې دومره څوکیدارو کې جومات ته به مړی کېږي نو بیا خو مې قاتل په خپل کاله باندې ساتم چې دومره څوکیدارو کې جومات ته به مړی کېږي نو بیا خو مې قاتل په خپل کاله باندې ساتم صفا خبره دا ده چې غلام ابن غلام یم ګلاب ګلاب وطن چې په کارغه باندې ساتم تر اوسه لیونی یم چې ستا لارو ته ګورم تر اوسه مې نظر په دیواله باندې ساتم تر اوسه لیونی یم چې ستا لارو ته ګورم تر اوسه مې نظر په دیواله باندې ساتم او د ډېرو مظلومانو راته سترګې دي عبیده برغولی به تر څو پورې په خوله باندې ساتم ډېره زیاته مننه